مرګرو فننن ویډیو کې په ځرته تاسو وایم چې د افغانان او د هندستان حکومت د ریمه شرورې زلوبه تر سره کیدون کې د دغه لوببینې مخکې او د خوشحاله خبر راغله د دا خبر غوړم در سره شریک کما بل په ځرته تاسو وایم چې د افغانان زوانانو انګلند او وروستنه نې ساوث افریقان ته بګاره کړی دا او د بنگلاديش او اراونډرو ناصر حسین او میگی هغه باندې دوه کلن بندیز بنگلاديش کرکټ بورډ لګولې دا دا اماغه ناصر حسین داس یو وخت په شاپور باندې شاپور زدران باندې ډیر تخریش خن وهلو او دغه د پاکستان او د نیوزلند کوم درېما شېرولې زلوبه تر سره کیدون کې کی د پاکستان دغه لوبله پاړه نن ایولس لوبغړی معلوم شوی دی زمان خان ته مور کې چانس ورکړی دا او بل بزغت واست وای ماسي بیرا جره زیمبوهس له لانکاتا په دویمه شېرولې زلوبه کې ماته ورکړی دا یو ډیر زبردست لوبه زمبابوې کړه دا ما خدمت مهمه معلومات در سره شریکوم په ویډیو تر اخره پورې ګوره په هرڅه به تاسو پوسی وکي تاسو دغه ویډیو خوښیږي نو اتمانه در سره لایک یا نور نمبر ګر سره شریکول وکړئ السلام علیکم ګران دوستانو امیدم ستور وګورئ ستیمر ګر حوالی نه خبر کوم څه دي خوشاله خبر ز غوړم ډایرکټ را تاسو سره شریک کوم څه دي افغانستان او د هندستان درې مشهورې ز لوبه کومه چرشنبه پورز باندې تر سره کیدون کیده دغه لوبه کې خوده باران امکان مړسته د بنګلور میدان کې دغه لوبه تر سره کیږي فلیټ وے کټه به جوړيږي او د څه خبر راغله د څه کیس احمد او زازیتم په دغه لوبه کې به چانس ورکوړي کیږي کیس احمد او زازیتہ په دغه لوبه کې وای چانس ورکوول کیږي زکه زائم هندستان ته رسیدلې د ماته ستغه تیرې ویډیو کې خبرم درکړم او کیس احمد تبان وای چانس ورګول کیږي دغه افغانستان حکومت له وګړي سي دويلو بوله اوغه ناکامه سي دي یعنی اغه دومره خاص پرفارمنس ورنکه ودلته ګورو سي زازي ته د کوملو وګړي په ځای باندې چانس ور کول کیږي یو خبره زاته حکومت سي دا خبر مطلب نشر کړه د کرکټ بورډ اعلان کې خبرونه پر روان دي د نه د سد بسل په سلو کې لوبيږي زکه لوب سبا تر سر کیږي او لوب نه او سات مخ کې لوبغړي مطلب تاکل کیږي اعلانېږي د یو لس لوبغړی هغه پاکستان د 1 ورځې مخکي ول سلوب غړي اعلان کړ خو د افغانستان یو سات مخکي لوبغړی لانيږي دوی یې څنګه پېچ ګوډه غي نه ولس ته بیا منګي ول سلوب غړ ورته انتخابو حکومت خبر سماته رسیدلې ده وی کایس احمد او زازدي دواړو ته چانس ورکول کیږي نو د ما په نظر باندې اوپننګ تبای زازدي سره ګوربز روزي ون داون کې ابراهيم سي تو داون پوزیشن باندې گلبودین نائب راوباسي گلبودین خو ون داون کې وچلېدنه سلولم لمر باندې گلبودین راوباسي پنځم لمر باندې ازمات راوباسي شپږم لمر باندې نبی وم لمر باندې کریم جنت اتم لمر باندې خيس احمد نهم لمر باندې نور احمدي موجب هر او تې چانس ورکی لسم نمبر 1 فضل حق <applause> فاروقي ولسم نمبر 2 زقوارم سلیم صافی ته چانس ورکي خو دې ماده کوي ولسم وقار د اوس دوی ګوړو څخه زاد زاد لپاره کریم جنت کینه نجیب ورته کینه خو دې ما په نظر باندې نجیب ورته کینه دا بخي اما غرنته له مجيبم کي کوم سين نجیب مطلب شرن زتيره لوبه کې وکړل په درويس وک شرن دې وکړل بالونه ممدمره وهل یو بیس باله وهل ول نو اما غ شرن زموجب پاتنه بالو باندې کړی دی نو کوم کارسمه نجبت اس پارر کیغه اغه د نسی کولینو اغه منګتا کریم چنه تم کی یو مجیب کی نو بیا د زازي په زيبان زازي لپاره باید نجيب ز دران ډراپ کینو دغه د ما نظر د خو ګورو سي دوی زازي ته کومي لو بغړي ډراپ کی ودلته خو د کیس احمد خبر اوازه حدا کیس احمد لپاره بنور احمد کینول کیګي داستا بچانس ورکول کیږي دوه يم خبر غواړم در سره د افغانان زوانانو تیر ورځې انګلند تما ته ورکړوله نن بیا ساوث افریقا تو بغا رکړې دا ساوث افریقا ټیم سکوم د پيوسل پینځه بیس رنزو کې ورته ول وبخاړي اوټ کړول یو ډېر انسیوبل او دغلت بها اغلته هوا ډیره تيزه سوال لوبه خرابه سوال پریکټیس لوبه ولا خوخه خبر داد چې د منګه بالرانم فوم کړه غلی او 13 ورځ منګه انګلند باندې 270 سن زده کړې د منګه بیٹسمینانم فوم کړه غلی یعنی دا ټراینګول سیریس کوم افغانستان وک کنه په ساوث افریقا کې دغه ورته ډیره زیاته ګټه رسول لوبقاړي لګون دي بلد ثوی دی نو مان 67 خان التاب 56 نو مان 25 تکړول نن به خلیل احمد یو فاس باله د غدري لوبغړا اوټ کړی دینور عرب ګولو بشیر احمد ودیم یو یو لوبغړا اوټ کړی دا نو کدا غلو په پوره سوی ول افغانستان اتمان ساوث افریقان د غلو بګټله نو دا یو خبر ده چې د افغانستان لوبغړی فوم کې را سی ځوانان د کنده مر تجربه نه لري سرسوم رزر کې د لایف فوم کې راسي په شلم تاریخ باندې انډر 19 ورلد کاپ لوبه هنونه سم باندې دي او د افغانستان لوب په شلم جنوري باندې ک خېل له پاکستان سره مهمه لوب په 19 ورلد کاپ کې تر سره کیږي او دا لوب د افغانستان لپاره ګټر ډیر زیات مهمه ده نیوزیلند سره د پاکستان سره د نیپال سره نو دغه کې باید افغانستان کار څومره درې وړلو به کوګټینو به هیوای کوي چرته مونږ دولو به موګټ کنه بیا ومه خیری د افغانستان لپاره خبري بیا ما په لونو تاسو پوکړی ول تاسو پر 6 تاسو کو غواړی سوپر 6 نظام خبر کیم په لونو ویډیو کې تاسو هر شی ویلې نو هغه ویډیو تاسو در سره کتلای شئ بل خبر غواړم د بنگلاديش ناصر حسین امیدو د باندې بنگلاديش دوه کال باندېز لګولې د لکسي فکسنګ کوم کیس ور باندې راو تلای دا واغ ور باندې ثابت دا اماغ ناصر حسین د یو وخت په بنگلاديش پریمیر لیګ کې د افغانستان شاپور زدران خسرته وو فیکل دته شاپور بولنګ کو دی په چاپلاس باندې ورته و درې دی یعنی دا یو کیس ما شاپور باندې رښتندوه حاصله تابانه په چاپلاس باندې شاتونه وه لسم نو دا اماغ ناصر حسین د س کوم شاپور زدران بي عزت کړ ولا شاپور ته ډیره په کماس ترګ باندې کتل و نن د د اصلیت معلوم سه چې دوه کاله باندې زور باندې لګیدلای دا د دې علاوه ذاته د پاکستان او د نیوزیلندم دغه چاړشم به پورز باندې درې مشره ولې د لو بتسرکیږي پاکستان ورتنن ایولس لوبغړی اعلان کړي دي مطلب دغه ایولس لوبغړی به د پاکستان په اړه لوبي کې فضل ته محمد رضوان سره به سیم ایوب اوپننګ تروسی بابر په وانډاون کې بابر په سفخري بابر په افتخار احمدي اعظم خان عظم خدی موین خان زوی دا به خیت ننرزونه نه کیږي الان کې په لیګونو کې په داخلي کرکټ کې خپله چالي کې په انټرنیشنل کرکټ کې اوسه پوری د پرفارمنس نه دا ور کړي زیاتره د پاکستان د کرکټ مینوال دته مطلب د د پرفارمنس نه خوشاله نه دی او باید وای د ډراپ کې یو خو وزن کا زیات دی او بل دا پرفارمنس هم نسی ور کولای اسی ټیم باندې بوجده نوغه تبیا چانس ور کول کیږي محمد نواس ته وب چانس ور کول کیږي شاین شافرید د محمد وسیم جونیئر د حارث روف د او زمان خان د زمان خان اولنی لوبه ده د پاکستان لپاره وک خیری لوبه تر سره لو کی, کی دا. او دالو به سحر ټایم کې لسنی مې بجه دي افغانستان په وخت باندې شروع کیدون کیدا او دغه تب ذات استاد زیمبابې د کرکټ مینوال ته مې خوشاله خبر ورکوم چې زیمبابې په اخر کې یوالو وبس لنکانا وګټله نن دوی م هشره ورېدلوب ترسرسول او دغه ته خو خاص خبره دغه د سیمبابي اول کډیر خصټاټ واخص د سیمنکا په 150 کې ورتسلول وبغړ اوټکړول خو بیا د سریلانکا بیرس مینانو کې اصلنکا او میتیوس ډیر هپارټنرشپ وکنه هش پترن د اصلنکا کړي شپک شپترن د میتیو کړي د سیمبابي لپاره دوه لوبغړی مزاربان اوټکړي او جونګیم دوه اوټکړي نګارا د میا اوت کړه او ماسا کړه د میا اوت کړه او بل طرف ته تعسک وګوره کله معنی یو وحکې د لوبه د سریلانکا په لاس کې ولا اخرې اول ک شرانز په کار وره او زیمبابې وکولې سیده ټارګټ پوره کی اعلان کی د زیمبابې قسمت ال تل غونډه خو ځکه میتی واستای لاس اور ور ورکه وغه پکې نو بالا موقه یو کې چم درافس کوم په وجبان بیا د زیمبابې وکولې سیده ټارګټ پوره کی په دغه لوبه کې جونګ وې کوم اخرې کې 2 شپږې وهلې 15 رنز د قبله بعدان دې د کسوک د دمر د پنځه را سنځکړې خو ایروین سې کوم د دمو مهم لولو بوله د اویا نه پر سرور پنځه بالو باندې کړي بینټ پنځه ویس کړي سکندر رضا بیا دمر خاص بیٹنگ نه تر سره کړي نو دا دوه مشره وړي زالو بوله زمبابې په سرور وېکټو باندې د غلو به غټلې د په آخري اوړ کې شره ز پورا کړي دي نو زمبابې باندې خوشاله کېغم کمزور ټیم ځکه نه نو دا خبر د زمبابې لپاره سېلینکا ته به راخېره ماته ورکړل نو کوم ویډیو خو خاصوي اتمانه درس لکه نور مرګړو سره شریکولې سي نور وخت ولري الله پمان